د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. اخلاقی ارزښتونو ته د قران کریم پاملرنه. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. جباله حقیقت دا ده چې دغه قران کریم هغه لاره خی چې بيخي سم سیخه لاره ده. کوم کسان چې هغه ومني خی چارې سرته ورسوي هغه ته د ستر اجر زیره ورکوي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په قرآن کریم کې د لویوالي اړخونه دومره ډیر دي چې شمارې نه کیږي. قرآن کریم د الله جل جلاله پیاوړی او د حکمت څخه ډکه ښکاره او رڼا لاره ده، او سما او برابر لاره ده چې هیڅ تحریف ورته نشي رسیدلی او نه هم باطل والی ورته رسیږي. علما پرې نشي مړېدلی، او همدارنګه که څوک پرې هر څومره رد وکړي دې ته هیڅ ډول زیان نشي رسولی. هغه عجایب چې قرآن کریم وړاندې کړي ختمېدونکي نه دي. چا چې قرآن کریم وویلي هغه رښتینی، او چا چې پرې عمل وکړ بدله ورکول کیږي، او څوک چې په دې باندې حکم وکړي نو عدالت ته رسیږي، او څوک چې دې ته بلنه ورکړي نو هغه سمې لارې ته بلنه ورکړې ده. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمه وبشرى للمسلمين. جبالا مونږ دغه کتاب پر تا نازل کړی دی چې په ډاګه ښکاره د هر شي څرګندونکی دی، او د هغو خلکو لپاره هدایت، رحمت او زیری دی چې د امر مننې غاړه یې ایښې ده. او بیا فرمایي: ما فرطنا فی الکتاب من شی، مونږ د هغو تقدیر په لیکنه کې څه نیمګړتیا نه ده پرېښې. په قرآن کریم کې د لوی والد د اړخونو څخه یو هم دا دی چې اخلاقي جوړښت ته یې پاملرنه کړې ده چې د وګړو او د ملتونو په ژوند کې باید دا رامنځته شي، او د دې لپاره یې د ارزښتونو او د بنسټونو او د انساني سلوک د پلې لپاره یو سیستم رامنځته کړی دی چې په ترڅ کې یو پیاوړې ټولنه رامنځته کېدلی شي، او زړونه پرې پاکېږي چې په ترڅ کې د دې خاوندان یو له بل سره په رښتینولۍ، امانت، رحمت، عدالت باندې چال چلن کوي، او همدارنګه د خلکو ترمنځ د اختلاف راویش باندې باور لري، او همدارنګه په ګډ ژوند باندې باور لري چې سوله ییز وي، او د بل درناوي ته پاملرنه کوي، او همدارنګه هڅه کوي تر څو دنیا په دین باندې ودانه کړي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعرفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. ژباړه: اے خلکو، مونږ تاسې له یو نارینه او یوې ښځې څخه پیدا کړی یاست، او بیا مو تاسې قومونه او قبیلې وګرځولی تر څو چې تاسې یو او بل سره وپیژنئ. په حقیقت کې د الله په وړاندې ستاسو څخه تر ټولو زیات عزتمند هغه څوک دی چې په تاسې کې تر ټولو زیات پرهیزګار وي. په باوري ډول الله په هر څه پوهیدونکی او باخبره دی. پبلز کی فرمائی: ولو شاء ربک لجعل الناس امه واحده ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربک. بشک کستار بوختلای نو ټول انسانان یو ډله، یعنی د یو دین پیروان ګرځولای شول، مگر اوس خو هاوی په بلا بیلو لارو تل روان وی، او لارو رکه سخه به یوازې ها خلق وشورل شي چې ستاد رب رحمت پر را نازل شي. همدارنګه بل ځکې فرمایي: هو انشأکم من الارض واستعمرکم فیها. هماغه ذات دی چې تاسې له ځمکې څخه پیدا کړي یاست، او دلته یې تاسې میشته کړي یاست. که یو څوک د الله جل جلاله په آیاتونو کې فکر وکړي نو په یقیني ډول سره به دا درک کړي چې اخلاقي ارزښتونه چې قرآن کریم یې غوښتنه کړې ده، دا یو ډول نه دي چې څوک ترې لاس په سر شي، او یا دا چې
په یو چاپیریال کې پر عمل وکړي او په بل کې ونکړي شي، بلکې دا د ارزښتونو یو مجموعه ده چې ثابته ده او د وخت په تیریدو سره نشي بدلیدلی او نه هم د ځای په بدلیدو سره هغه بدلیږي. او په دې باندې دا دلالت کوي چې دغه اخلاقي ارزښتونه هغه ارزښتونه دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې پلي کړي وو او نور خلک یې هڅولي وو او خلک یې دې ته رابللي وو. کله چې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها څخه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اخلاقو په هکله پوښتنه وکړی شوه، نو هغه ونه کړی شول چې بېلابېل ډولونه د اخلاقو هغه ته وړاندې کړي، بلکې هغه یې دې ته راجع کړه چې قرآن کریم ته رجوع وکړي، ځکه قرآن کریم د ټولو اخلاقو هغه په ځان پلي کړي وو. د سعد بن هشام رضی الله عنه څخه روایت دی چې فرمایي الله جل جلاله دغه وینا چې فرمایلی دي، وانک لعلی خلق عظیم، او بشکه ته د لوړو اخلاقو مرتبه لري. هغه وایي ما د عائشه رضی الله عنها څخه پوښتنه وکړه چې ای ام المؤمنین، آیا ته ما ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اخلاقو په هکله خبر راکولی شي؟ هغې وویل آیا تا قرآن کریم لوستلی دی؟ ما ورته وویل بلې. نو وویل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق هم د قرآن و. او عائشه رضی الله عنها چې پوښتنه کوونکي ته یې ځواب ورکول، په دې باندې ټینګار کولو چې په قرآن کریم کې ټول هغه څه راغلي چې هغه کې عقیده، شریعت، عبادت، معاملات او ځینې نور راځي. دا په اساس کې یو پیاوړی دعوت دی د هغه چا لپاره چې غواړي یو انسان د اخلاقو له نگاه نه ځان جوړ کړي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې هکله یو ښه نمونه وو چې د ژوند په ټولو چارو کې دا پلي کړي وو. د مهمو ارزښتونو څخه چې قرآن کریم پرې هڅونه کړې ده، د بشریت درناوی دی او د هغه د کرامت ساتنه ده، او هیڅ ډول سپکاوی چاته په کار نه دی. په دې هکله الله جل جلاله په خپل کتاب قرآن کریم کې مسلمانانو ته امر کړی دی چې د هر هغه کار څخه ځان وژغوري چې خلکو ته پرې زیان رسیږي، لکه ټوکې، ټکالی او بدګماني. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتوب فاولئك هم الظالمون. اي مؤمنانو، ندي نارنا پر نور نارنا وملندي وهي کی دیش چا غویل دوی سخه غوروی، او ندي خزی پر نور خزو ملندي وهي کی دیش چا غویل دوی سخه غوروی. په خپلو منځو کې یو د بل عیب مه لټوئ او مه یو په بل بدو نومونو سره یادوئ. له ایمان راوړلو وروسته په فسق کې نوم پیدا کول ډیره بده خبره ده. کوم کسان چې دغه چاره چلند پرې نږدي توبه ونه باسي، هم هغوی ظالمان دي. بیا فرمایي، یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم. مؤمنانو، لډیر ګمان کول څخه ډډه وکړئ چې ځینې ګمانونه ګناه وي. د چا پټ عیبونه مه لټوئ او ساس څخه دې څوک د چا غیبت نه کوي. آیا په تاسې کې داسې څوک شته چې د خپل مړه ورور غوښې خوړل خوښ کړي؟ ګورئ، تاسې پخپله دې څخه کرکه کوئ، د الله څخه وېرېږئ. الله ډېر ښه توبه قبلوونکی او خورا مهربانه دی. قرآن کریم د زړه پاکوالي باندې امر کړی دی تر څو د هر ډول رذیلو کارونو او د کینو او په نورو باندې د بدګمانیو څخه باید پاک وي. په دې اکړه الله جل جلاله فرمایي، لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين. په کوم وخت کې چې تاسې هغه اوریدلی وو، په هماغه وخت کې مؤمنو نارینه او مؤمنو ښځو په خپله ولي ښه ګمان ونه کړ او ولې ونه ویل چې دا ښکاره بهتان دی. همدارنګه د ارزښتونو د جملې څخه چې قرآن کریم هغې ته پاملرنه کړې ده، د همکارۍ او یو د بل سره د رحم کولو ارزښت دی. قرآن کریم ټولنه دې ته هڅولې ده چې ټول اړخونه باید یو له بل سره په نیک کارونو کې همکاري وکړي او پرهیزګاري باید وکړي. په دې اکړه الله جل جلاله فرمایي، وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. کوم کارونه چې د نیکۍ او خدای پالنې دي، په هغو کې له ټولو سره مرسته وکړي، او کوم کارونه چې د ګناه او تیری دي، په هغو کې د هیچا ملاتړ مه کوئ. نو د ټولنې د وګړو ترمنځ همکاري د دولت د پیاوړتیا له لاملونو څخه یو لامل ګڼل کیږي تر څو ټولنیز امنیت رامنځته شي. نو هر انسان غوښتنې لري چې باید هغه ثابت شي او د هغه په رامنځته کولو کې هڅه کوي. نو که چېرته په ټولنه کې یو له بل سره د همکارۍ روح پیاوړی شي، نو په دې سره د ټولنې ټول غوښتنې پلي کېدلی شي او په ټولنه کې ټول د دې هڅه کوي تر څو یو له بل سره د مرستې ارزښت پیاوړی کړي او خپله انرژي په دې کې مصرفوي.
پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د همکارۍ د ارزښت د پیوړتیا لپاره بیلابیل حدیث روایت کړی دی، لکه چې فرمایي د مؤمنانو مثال یو بل سره په مینه، محبت او همدردۍ کې د یو بدن په څیر دی. کله چې د بدن یو غړی د درد له کبله شکایت وکړي نو ټول بدن ورسره په دردېږي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، یو مسلمان د بل مسلمان ورور دی، هغه سره به ظلم نه کوي، او څوک چې د بل ورور اړتیا پوره کوي نو الله به د هغه اړتیا پوره کړي. څوک چې د مسلمان څخه یو سختي لري کړي نو الله به د قیامت په ورځ د هغه څخه ډېرې سختیانې لري کړي، او څوک چې په یو مسلمان باندې ستر واچوي نو الله جل جلاله به د قیامت په ورځ په هغه باندې ستر واچوي. د دغه ارزښتونو د جملې څخه د فکر او د عقل څخه د کار اخیستلو ارزښت دی. الله جل جلاله په دې هکله فرمایي، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. دا اسمانونو او ځمکې په پیدایښت او د شپې ورځې په تګ راتګ کې د هغو پوهانو لپاره ډېر نښانې دي چې په ولاړې ناستې او ملاستې هر حالت کې خدای یادوي، او د اسمانونو او ځمکې په پیدایښت کې غور او فکر کوي. د هغوی په غیر ارادي توګه غږ کوي چې ای زموږ ربه، دا ټول شیان تا بابیز او بې مقصده نه دي پیدا کړي، ته له دې څخه پاکې چې آبس کار وکړي، نو ای ربه موږ د دوزخ له عذابه وژغوره. همدارنګه په بل ځای کې فرمایي، الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها. همدارنګه فرمایي، قل ارايتم ان جعل الله عليكم النهار سرمدا الى يوم القيامه من اله غير الله ياتيكم بليل تسكنون فيه افلا تبصرون. له دوی څخه پوښتنه وکړه، تاسې کله فکر وکړ چې که الله تر قیامته پورې پر تاسې د تل لپاره ورځ خوره کړي، نو د الله څخه پرته هغه کوم معبود دی چې تاسې تشپه راولي تر څو چې تاسې په هغه کې استراحت وکړی شئ؟ آیا تاسې بصیرت نه لرئ؟ او موږ ته یې امر کړی چې په خپل نفسونو فکر وکړئ، لکه چې الله تعالی فرمایي، اولم یتفکروا فی انفسهم. آیا هغوی کله په خپل ځان کې غور او فکر نه دی کړی؟ همدارنګه په بل ځای کې فرمایي، وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون. همدارنګه د دې ارزښتونو د جملې څخه بل هم د خبرو اترو او د بل د درناوي ارزښت دی. زیاتره آیاتونه راغلي دي چې امت یې دې ته هڅولی دی چې د خلکو په ژوند کې د خبرو اترو له لارې ټول مسایل حل شي، ځکه خبرې اترې هغه یوه لاره ده چې الله جل جلاله خپلو انبیاو او رسولانو ته روش او لاره ایښې وه چې خلکو ته پرې د الله جل جلاله رسالت ورسوي. همدارنګه په دې کې نور آیاتونه هم راغلي دي. ابراهیم علیه السلام هم د سرکش پاچا په وړاندې دلیلونه وړاندې کړ او هغه سره یې د عقل له لارې خبرې اترې وکړې. همدارنګه د ابراهیم علیه السلام څخه وروسته بیا چې د نمرود سره یې همدغه کار کړی، او بیا موسی علیه السلام هم د فرعون سره خبرې وکړې، او فرعون دې ته وهڅولو چې الله جل جلاله ته غاړه کېږدي. نو له همدې لپاره په قرآن کریم کې د خبرو اترو او بل ته درناوي ارزښت پیاوړی کړی دی، تر څو د بشریت د ودې او پرمختګ لپاره ترې کار واخیستل شي او بل چاته درناوی وشي، بغیر له دې چې د هغه دین رنګ جنس ته وکتل شي. ځکه قرآن کریم د بشریت د کرامت د ساتنې لپاره بیلابیل آیاتونه راوړي دي، تر څو د بشریت ساتنه پرې وشي او د دې بشریت د ساتنې لپاره یې هڅونه کړې ده، اگر که د هغوی اجناس یو له بل سره توپیر هم ولري. همدارنګه په قرآن کریم کې نور آیاتونه هم راغلي دي چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړې په لاندې ډول ده، دا خو زموږ پیرزوینه ده چې بنیادم ته مو لوګي ورکړې ده، په وچ او لمده کې مو سپرلۍ ورکړې او له پاکو شیانو څخه مو روزي ور په برخه کړه، او پر خپلو زیاترو مخلوقاتو مو ښکاره لوړتیا ور وبخله. ای خلکو، تاسو الله جل جلاله ته غاړه کېږدئ او له خپل هغه رب څخه ویریږئ چې تاسې له یو تن څخه پیدا کړی، او له هماغه تن څخه یې د هغه جوړه منځته راوړه، او له دې دواړو څخه یې په نړۍ کې ډېر نارینه او ښځې خواره کړل. له خدای څخه ویریږئ چې په وسیله یې تاسې یو له بل څخه خپل حقوق غواړئ، او د خپلوالۍ او پیوندونو له غوڅولو څخه ډډه وکړئ. باور ولرئ چې الله پر تاسې سرونکی دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. درنو مسلمانانو، ورونو، د اخلاقو د جملې څخه بل هم چې قرآن کریم د هغه غوښتنه وکړه،
د نفس ساتنه او د غوسې او د کینې له منځه وړل دي. دا معلومه خبره ده چې انسان ته په دغه ژوند کې بېلابېلې داسې دریځونه رامنځته کېږي چې د هغه غوسه راپاروي، او بشري نفس تل داسې برابر دی چې هغه غوسه کېږي هغه څه باندې چې واوري او وګوري. قرآن کریم بېلابېل آیتونه راغلي دي چې د انسانانو څخه یې غوښتنه کړې ده چې د خپل نفس کنټرول او ساتنه وکړي او د غوسې او د کینې څخه ځان وژغوري، همدارنګه د عفو او د زغم لاره غوره کړي. په دې هکله الله جل جلاله بېلابېل آیتونه راغلي دي چې ژباړې په لاندې ډول ده. په انسانانو کې څوک داسې دي چې دغه خبرې د دنیا په ژوند کې تا ته ډېرې ښې ښکاري، او هغه پر خپلې نیک نیتۍ په وار وار الله شاهد نیسي، خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي. او کله چې هغه ته قدرت په لاس ورځي یا کله چې بیرته وګرځي، نو په ځمکه کې د هغه ټولې هلې ځلې دې لپاره وي چې فساد خپور کړي، کښتونه لوټ کړي او انساني زوزات له منځه یوسي. په داسې حال کې چې الله هغه ذات چې هغه به شاهد نیو هیڅکله فساد نه خوښوي، او کله چې ورته ویل کېږي چې له الله څخه وویرېږه، نو د خپل پت او ابرو مفکوره یې پر ګناه ټینګه وي. د داسې انسان لپاره دوزخ کافي دی او هغه ډېر ناکاره استوګنځای دی. موږ او تاسې په دې ژوند کې دې ته اړتیا لرو چې اخلاقي ارزښتونو ساتنه وکړو، هغه ارزښتونه چې الله جل جلاله په خپل کتاب قرآن کریم کې راوستي دي او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلي کړي دي، تر څو هغه تمدن ودې او پرمختګ ته ورسیږو چې زموږ نیکونه رسېدلي وو. الله جل جلاله شوقي شاعر ته خیر ورکړي چې دغه شعر یې ویلی دی: یقینا ملتونه او امتونه په اخلاقو باندې ولاړ دي، او هیڅ امت او ملت نشته تر څو چې اخلاق موجود نه وي. الله جل جلاله دې موږ ته د نیکو اخلاقو د رامنځته کولو توفیق راکړي، ځکه چې د دې رامنځته کوونکي بل څوک نشته مګر ته یې. الله دې موږ څخه بدۍ لرې کړي، زموږ هیوادونو ولسونه پوځونه او د پولیسو ساتنه وکړي، او د نړۍ د نورو هیوادونو تر څنګ زموږ د ګران هیواد کې دایمي امنیت برقرار کړي.